سلام ملګرو، خدای دې کړه درو او جوړه. تاسو د آنلاین ټیک زده کړې چینل څخه تاسو زوړ ته درشم د نوې ویډیو سره پرنه کې تاسو ته بل لایف پیمنټ پروف سره شریک کوم. نن هم یو در سره شریک کوم، سبا بل هم در سره شریک کوم، ان شاء الله ملټیپل سو پیمنټ پروف در سره شریک کوم. دغه د ملګرو ما تاسو ته مخکې هم د پاره یو پوسټ مې کړی، نو پوسټ کې مې هم تاسو ته ویلي چې دغه پیسې ورکوي هر میاشتې تاسو بدون له کوم کار څخه. انټرنیټ مو آن دی، تاسو ته میسج راځي 8 سنټه، 10 سنټه، 2 سنټه کله راځي نه، نو په یو ورځ کې باور وکړه 40 سنټه هم درکوي. هغه ځینې داسې نوټیفیکیشن خپل پوشنګ کوي دوی خپله، نو تاسو ته ډایرکټ دوی درکوي. نو راځي تاسو زه دروښیم چې ما څو ترلاسه کړي دي، هغه هم په 2 ورځو کې، په 26 ورځو کې، یعنی یو میاشت څه کم پوره نه دی. دا ګوره زه تاسو ته خلاصومه، چې کله خلاص مې که دا وګورئ میسج تاسو کتلی شي. دا وګورئ داسې یو دمې داسې منډه کې چې سړی خپله ورته حیران پاتې کېږي چې اوس څه وکړي. دا دی داسې داسې روان یا 8 سنټه، 6 سنټه، دا تقریبا 10 سنټه دی. دا یو دی، او دا چې دی 4 سنټه دی، او دغه چې دی دغه هغه دی 4 سنټه دام دی، او دا بل هم دی، او دغه 6 سنټه دی. نو دغسې ځینې وسیله کې چانس دا ګورئ هر وخت راخوڅي داسې. نو راځي تاسو زه دروښیم چې څومره ما ترلاسه کړي دي. وګورئ 3.4 یعنی 3 یورو دی ما سره. نو فعلاً دپاره دا څه کومه ترانسفر کوم چیرته؟ خپل پیپال ته ملګرو. څه کومه ویډرا باندې کلیک کومه، دلته وایي تاسو کوم طریق نه ویډرا کول غواړئ، پیپال یا بیټکوین. ځینې ملګري د بیټکوین شوقي، نو بیټکوین له طریقه هم ترلاسه کولی شي. زه کومه پیپال ورته انتخاب هم دا ګوره، بیټکوین، لیټکوین، هر څه پکې شته چې ډېر ملګري وایي چې کوم طریقه موږ ته اسانه ده، هر کوم تاسو ته چیز یا مغه ورته انتخاب کوي. څه کوم دلته زه د خپل ملګري ایمیل ورته اضافه کوم. دا دی ملګرو، دا دی عبدالمتین خان، نو بعد دغه نه اټ او جیمیل، دا شیان به تاسو ټول پکې وار کوي ګوره، او غلطي ونه کوي ګوره. ها کوم ځای که چیرې اشتباه هم کړي ګوره، دغه ایمیل مو خو دقت سره وګوره. که چیرې یو ځل ترانسفر شي دا واپس کېده امکان له سره بیخي نشته ګوره. ها چې دا فکر مو یي، ځینې وایي چې واپس کېږي نه، په هېڅ صورت هم تاسو نه واپس کېږي. جیمیل صحیح ده ملګرو، هېڅ مشکل نه لري. څه کومه سیف پیمنټ میتود باندې زه کلیک کوم، کله چې کلیک مو کو سکسسفلی اپډیټ شو، اوس به سیمبل تاسو ته باقیږي بیا، او بیا به تاسو کوي ویډرا باندې اگین به کلیک کوئ. دا دی ملګرو کلیک کوم، که بیا به دلته کلیک وکړئ، او بعد دغه نه اماؤنټ ډایرکټ انتخابوي. که 3 یورو لیږي نو 3 کیږي، او که چیرې سینټونه نه لیږي نو سینټونه هم تاسو پرېښودلی شئ. څه کومه ټول ځلیږمه ویډرا باندې اگین کلیک کوم، ویډرا ریکویسټ اکسپټډ، یعنی ویډرا مو چې دی هغه یعنی وشو، نو تاسو څه کوئ باګ بشي. اوس به راشئ دلته څه وکړئ پینډینګ ته لاړ، نو تقریبا دا څومره پینډینګ اخلي. دوبی چې کوم پیپال دی ملګرو، دا چې دی تقریبا 4 ساعته یا تر 8 ساعتو پورې، او که چیرې د افغانستان پیپال یې هغه بیا تقریبا 1 ډے هم نیسي، 2 ورځې، 3 ورځې، ان تر 4 ورځې هم نیسي ځینې وخته. خو د دوی ښهوالی دا ده چې دوی 4 یا 8 پورې وخت لګي، نو بعد دغه ډایرکټ تاسو ته څه کېږي ټرانسفر کوي پیپال ته ملګرو. زه به ویټ شم د ځینې چې کټ شو، زه به تاسو ته پیپال کې به هم درته شو کوم چې ماته راغی که رانغی ملګرو، تر هغه پورې به ویټ شو. یو ځل بیا ستاسو حضور ته حاضر شوم، او بعد له 10 منټو وروسته ملګرو ما یې 4 ساعته یا 8 حوره به نیسي. نو خوشبختانه دوبی چې کوم دی سیکیورټي یا پیپال چې کوم دی هغوی ډیر سترانګ دی، او دغه تر څنګ پیسې په سیکنډو کې اوس ټرانسفر ای. دا ما 10 منټه وخت ونیو، او دا ګوره زه تاسو ته خیم ګوره، دا اب تاسو کتلی شئ. دا ګوره دا اوس مې ترلاسه کړ 3.4 یورو. اوس به پیپال کې هم دروغ یمه چې دا ونه وایي، چې ځینې به وایي چې ولا دا دروغ دی. ګوره سکرین شاټ هر څه زما خپل دی. دا ګوره ځینې دا وایي چې سکرین شاټونه ښه نور نشته، دا دی زغ سکرین شاټونه زه چې په خپل فیسبوک پیج باندې اپلوډم هغه ټول زما خپل دی ملګرو. ما سره تقریبا 3 پیپال دي د مختلف کنټری دي، افغانستان په شمول هم دی. اوس به راشم څه شته خپل پیپال به درته هم شو کمه صحیح شو ملګرو. وګورئ دلته تاسو توره سفر راځي، خیر اوس به تاسو ته خلاص شي ګوره. ښه نو ځینې ته دا سوال پیدا کېږي تور صفحه ول راځي، د سکیورټي همدغسې دی چې تور صفحه موږ ته اړي. وګورئ 9.25 ډالره ما سره شو، اوس به وایي چې نه دا دی. وګورئ تاسو کتلی شئ، دا وګورئ دلته چک کوي ګورئ، دغه دی 3.4 یورو زما راورسېده. نو انشاءالله بل پیمنټ پرې بل پیمنټ هم انشاءالله په لاره کې دی، هغه هم درته خیمه، هغه هم یو بل اپ څخه مې ترلاسه کړي دي. نو د دغه میاشت ټول
پیسې در سره شریکوم چې دغه میاس کې ما څومره ګټلې دي هغه هم کار مې نه دی کړی. ځینو ته دا سوال پیدا کیږي چې ما په کې کار کړی دی، خدای شاید ده چې هیڅ کار مې نه دی کړی. تنها همدغه اس ایم ایس او د هغه تر څنګ دغه څو اپونه نور دي هغه ټول درته شو کوم چې دغه میاس کې ټوټل څومره کیږي. نو انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې در سره د یو یو پیمنټ پروف در سره شریکوم. نو خدای دې کړي چې څه مو ته زده کړي وي. تر راتلونکي ویډیو پورې مو په لوی رب مو سپارم. د خدای په امان.